ورځ مخکې د وانه بازار سره نږدې د اف سی پوسټ په خوا کې د اف سی ګاډي باندې یو دمکه شوې وه. هغې نه بس چلته کوم نږدې کورونه دی اشرف خیل کلی او سی کچیریا نو پانه بعد د آرمی او اف سی والا راغلي وو. د هغوی کورونو نه یې تقریبا تر لسو پورې بې ګناه کسان وړي دي چې ټول د علاقې خلک یې پیژني چې دغه کسان په هیڅ قسمه داسې کارونو کې تر اوسه پورې نه ملوث پاتې شوي دي او نه اوس دي. نو په هغې والا باندې دغه د دوه ورځې نه د دوی په تیویل کې دي د آرمی والو. نو نن د پښتون ژغورنې غورځنګ جنوبي وزیرستان په واڼه کې د احتجاج اعلان کړی و او موږ د ټولو سیاسي پارټیو لکه پیپلز پارټي، عوامي نېشنل پارټي، جماعت اسلامي او نورو دلته موږ سره سیاسي خلکو ګډون وکړو. موږ د دوی ټولو هم مشکور یو. نو انشاءالله موږ ټولو په ګډه دا فیصله وکړه چې که په زر نه زر دغه ټول بې ګناه کسان خلاص نه شي نو بیا به موږ د ټولو سیاسي پارټیو د علاقې د خلکو سره په ګډه د یو مستقل درنه فیصله کوو او بیا به هغه درنه د هغې ټیم پورې ناسته وي چې تر څو پورې دغه ټول کسان خلاص شي.